الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين محترم حاضرینو مسلمانانو پدیسائی باربانڈا سواد کی ضرورت مخی زمانیا پروگرامو اما ٹیپ ورکڑیو ازاریس کو وجبان دے اگا پادشو اگا مقدیر رضی طرح بدل کو پدینیا تا پدیر آدم سلے مدرسہ کے حاضرین لگی اور دا مدرسہ چدا زمگا مرکز دے زمگا زائے دے یہ تراشو دا زمگا تو خوشحالائی سبب گرزی اور دائم تو خوشحالائی سبب گرزی اللہ دکیم دا سے زمانگا راتل دا خیر و برکت سبب گرزی اواتانی دی مدرسے دا دگنا تارکی ورکی اواتانی بدی کی خدمتگاران را اجر عظیم ورکی قانون دادے سسورن نزدیکت راضی ندورا اثر نزدیکت دیو نالی لگا ٹرانسفرمری لائن میں بجلی بھریگی ضرورت چاہیے تار کچھ شیر بجلی کا میرازی سورج چاہتان لنڈی لگا
बिजली ज्यादा और दानी असर ज्यादा तो मनाते का जिक्र गई चलो कुली बाला पर वजूद निश्ते बल्कि आप सिमत अफराद की मौजूदगी की लगा इंसान ये कुली है मुझे इंसान पर वजूद निश्ता बल्कि इंसान पर सिमत अफराद की मौजूदगी चार से दान और बरकत दी शावरी उन्नारा रहमतुल्लाह जिक्र गई चनद वजूद द कुलिया अफल वजूद शताब आदिर तुरकुस की और ये सूरा आगे ता इंसान की जिंदगी रोग इंसानियत कामिल की लगा जनाब रसूल सल्लम दायम कुलिये पे इंसानियत के सूरज और सने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा आमान दागा किरदार दागा अक़वाल का नज़र आए कि इंसानियत कामिल की और इंसानियत की तकमील तरसी या सने गरमाए के नास से अवल तालिब राय मुलात मबूज़ वही पके वही नुगदी मुला सराबर तालिब नज़दीकी दी और ये उस्ताद था ये शागिर्द पके वही बबूज़ वही सादर वही माए वो उस्ताद वही वो शागिर्द ताऊ दागे का असर रसी अगर मगा आवाज़ी दगा से इंसान जिसुरे उजाय तर नज़दीकी की नुदूरत आगताए असरली और ज्यादा ताकत अल्लाह इंसान का वर्कड़े दे और इख्तियार वर्कड़े दे वादन नाहुन नजन वैमा शाकिर वैमा कफूरा द्वारदार अल्लाह खुदली याद इंसान को अल्लाह कदेश गुजारी और कदे मुनकर गर्दी गुनारी वरना द्वारा खुदली दास बदी दुनिया के यौल गुनाहून जाई नदी जुर्मुन जाई नदी और देव दसवाबुन और जुर्म जाई नदी दो गुनाह दो जुर्म जाई दानी अल्लाह दलवाई हुक्म कई लगातार कुरान करीम गुरई नुकाला कुरान में वला तकरबु ज़िना इन्नहु कान फाहिशा ज़िना तपनी देखी गई यंद ज़िना जाहिर तमसा इन्नहु कान फाहिशा वसा सबीला दाद बियाय काल के उदार रबद लादा कला कुरान में ला तकरबु माल यतीम इल्ला बिल्लती हिया अहसन यतीम माल से पड़ेशी यतीम माल तकसीमी वगैरह तबनी से किया हो कतलारी मुखालफत लजी दानी मुकाबली लजी दानी रंग लजी रुपया और शैला बिल्लती हिया अहसन दास कुरानी करीम वही वला तरकबू इला लदीना ज़लमू फतमस्सकुम अन्नार वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन अवलिया सुम्मा ला तुबसरून मेहरान मकवई निज़कीगा इमा फातमसई आए कसान का शड़े जुल्म करे दे कनीदेश नूर का दरवसी जुर्म को देने दे कड़े जुल्म देने दे कड़े और नतीजा के ताफरीक व तमस्सकुम अन्नार उली दासाय तचरली दा सबब नूर गिरदी कल चित वर बगाड़ा गिरदी शुद्धि बार तकी नुदासाय निसिकत मनावड़ा
चाहे तमनी सीखेगा दस कम दीनी जाहिर नहीं कम दे सवाल जाहिर नहीं इजाजत जाहिर नहीं नु कुरान तागी हुक्म कई चाही तवरशा अरीता निर्देशा अरीता फालवरशा तो कुरान करीम बारक के अल्लाह जिक्र करी फकरऊ माते सर मिनल कुरान कलगी और कड़ीमी जिसों का सारे कुरान उड़ोगा कुरान का निर्देशा दास कुरान करीम वाली अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम इताअत अल्लाह का इताअत पैगंबर का उलमा का आज तक निर्देशा दास कुरान करीम के अवामिर और नवाही चिकन तरह जमन के उपाय नजर वाचे नुताला के कानून में कई जगता नुकसान के चाहिए ताला नुकसान दर के और अवामिर दास कई जगताला फायदा दर कई ताला खैर दर कई और ताला नुकसान दर कई लागी हुक्म कई कब खाने पर दौर के चाहे जहाँ सिद्धू का जिंदगी जहाँ सबब का नुकसान दी उधर फसाद दी नौकरी तावानियान शोकरी नुकसान मुद्दर और कब खाने चाहे सिद्धू का जिंदगी शो चाहे तो खैर दी अगर तो फायदी दी नौकरी खैर मुद्दा अगर फायदा मुद्दा तो दीवार जिन्हें मरीज आए चिकला उलमाओं का तकरीर को भगवा तोई या माशरल उलमाई कुंतुम मुजुमा समाई हो कदाबिकुम वाद उलमाओं दुनिया तासुदासमान सूरी वली तासुकार दिलार मुद्देश्वार फसिरतुम ज़लमा फसिरतुम हियरा तासु क्या रिवाज शुई तासु हैरान परेशान शुई ज़िक्र नज़दीकत दागई लगाने कांत दा अगर ज़ायद निकली में शु क्या ना चाहे ज़ायद आज कम दलाजिर दे सवाल दे आई तरीनी देखी कि रुपया नुकसान करी है दखेर और फायदे सीजून अदरियू चाहे जब का उस्ताद सुधरा ताल्लुक सादी यव दखेरा दफायदी जायो मदरसा द्वेम दखेरा दफायदी जायो बुढ़ा और द्वेम दखेरा दफायदी जायो किताब कल रिवाओं का निर्देश नुताता व खैर दर्जी ताता व फायदा दर्जी मदरसी दराशी नुकताला इसुम दर्जी और मदरसा के साथ किए तो लबाव सरकेने उलमाओं सरकेने नुज़रत है सुरूर राजी और खुशाली राजी ताइस कारनी वो ये किताब रवाले और किताब पूरी रुपाई के वे ये खबर ताला राशि चाहे वो ताला खेत कर गई हो फायदा कर गई नुकसान कर गई ये आलिम सरकेने हर पर सालिम सरा नुदागा का खबरी चुवावी नुदागा ने यो घंटे खबरी इस्ताद लफ्ज़ की काबूल तो मुतालियों न ज़्यादा फायदा बनी दबशर सरकीनी नुदागा का खबरी तजर्बे न लगी हम ताला फायदा दर गए दबदारी सुगे इमाम दानी जरूरी हो और दिवस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रावनी से तकरीर और पूरी उलमा तो रसूल ने इमाम करे अवल मदरसा चाहे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गौर किया और आगे तालिबान व असहाब सुफा चेरुस तो कम सारी रागरे अखीरी के रागरे लगा रहे पूरे रन दिया ताला ताला अनुमति
ابن عمر مونږ نو ګوره چې هغه ناستي نو د هغې نوم ډېر راځي ځکه هغه طالبان د رسول الله وسلم هغه د رسول الله وسلم حدیث هغه زیات نقل کړي دي او موجود دي ابو هريره خو رسول راغلی خو د هغه ذکر په کتابونو د حدیثو کې زیات راځي ځکه هغه د مدرسې سره ریلیټډ د مدرسې سره تړلی ځکه د هغه ذکر زیات راغلی مقام د نور اوچت دی خو ذکر د هغه زیات کېږي صرف د دې وجې نه یاره یو سړی چې هغه د مدرسې سره وتړلی شو نو هغه دروند شي او هغه عزتمند شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد عباسي دور کې بیا مدرسې باقاعده شروع شوې او یو څو مدرسې قایمې شوې دغه مدرسې وې چې داسې خلک پیدا کړل چې الجبرا هغه ایجاد کړه جغرافیه هغه ایجاد کړه ریاضي هغه ایجاد کړه باټني هغه ایجاد کړه یونیورسټي غوندې خلک او دې مدرسو پیدا کړي کله چې انګریز په دې پوه شو چې د دې مدرسو یو رول دی نو هغه په مقابله کې خپل کار شروع کړ محمود غزنوي رحمه الله د هغه ورور هغه دوه مدرسې قایمې کړې بیا دغسې ورور راتلل المستنصریا بغداد کې بادشاه جوړه کړه او فني مونیان یې هغې ته راوستل کله چې فني مونیان راوستل نو په هغې کې یو عالم د فقې دپاره راوستی و دې مونیانو کې خو کله کله حسد هم وي که نه نو د بغداد مونیان هغه یې راجمع شو چې د بل ځای نه یې ملا راوښودل دې مونیان نه اوسه راځئ یې اعتراضونه پرې کوو هغه یې راغلل او د هغه نه دې یوه داسې مسلې تپوس وکړه چې هغه عامه نه وه ورته یې ویل بیا بلاجل کې ته څه وایې یو شی په 10 روپۍ په نغدو ورکوم او په نیټه باندې په 15 ورکومه بیا بلاجل هغه ورته یې په دې کې 400 اقوال دي د فقهاو اول ورځ باندې درته وایم څه او څه به درته بیا وایم او شروع یې وکړه په لومړۍ ورځ یې ورته 80 اقوال وویل 80 اقوال چې فلانې دا وایي فلانې دا وایي او هغې دا ده چې کله د 80 اقوال ورته وویل د بغداد ملیان مریان شو چې دا خو را د ده فن نه دی چې دی زموږ به دې فنونو کې داسې دی چې دی په خپل فن کې بسن کوي دی بیا خواته مه راځئ علما هغه د مدرسو سره تړلي وو خو بدقسمتي دا شوه چې د مدرسو په نوم بنډهای شروع شوې نو ډېرې مدرسې داسې دي چې هغه د تعلیم تربیت کوي هغه د علم نشونما کوي هغه علم خپروي او ډېرې داسې دي چې هغه د کاروبار ځایونه وګرځېدل او د هغې د وجې نه د مدرسو بدنامي شروع شوه انګریز حکم ته او هغه راغی او په هغه مدرسو کې هغه خلک ورټنه کړل چې د هغې لپاره یې کار کړو هغه یې رالل او ما د دې نه 100 کاله مخکې درسونو کې ویلي وو ما یاد ساتئ خیال کوئ ملا به بدنام کي او پټکې به بدنام کي او دین به بدنام کي او هغې راسره وکړل دا دې کې صرف د انګریز لاس نه و دې کې زموږ لاسونه د خپلو چې هغه یې راولګي نو کارونه یې داسې وکړل اعمال او کردار یې داسې وکړو چې د هغې د وجې مدرسه هم بدنامه شوه ملا هم بدنام شو کتاب هم بدنام شو دین هم بدنام شو موږ له پکار دا دي چې موږ مدرسې جوړې کړو خو په دې نیت نه چې هغه موږ کاروباري ځایونه وګرځو هر ټیک ده یو من بغیر د چاندینه نه چلېږي یو کور ډېر بغیر نه چلېږي یو اداره بغیر د تعاون نه چلېږي نو مدرسه
خداییم یو طریقه کار پکار ده چې د عزت سره دي د احترام سره دي د سپکاوي سره دي چونکې دا مدرسه په دې کې نن انعامونه ورکړی شو او په دې کې نن دا پروګرام دی اکثر طلبا دي علما دي د دې وجې ما دا خبرې ضروري وګڼلې قرآن کې ما چې کوم آیاتونه ویلي وو په هغې کې الله وایي لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون تحقیق سره ما تاسو ته کتاب رالیږلی دی په هغې کې ستاسو بنده او نصیحت دی و تاسو کې عقل نشته او که دا ونه که عقل وانه وسته وکم قسمنا من قریة کانت ظالمة چا چې ظلم کړی نو ګوره ډېر مې هلاک کړي دي د کډو والو نه چې هغه ظالمان وو هغې تباه کړي دي دا یې د هغې سره ځکه وتړه چې ما قرآن رالیږلی و دې نه پته او نصیحت واله که دې وانه وسته نو ته به په ظالمانو کې حساب شي څنګه چې هغې مې تباه کړي نو تاسو به هم تباه کړو الحمدلله ثم الحمدلله نن دا مدرسه ډېره په خلوص باندې چلېږي ډېره په مینه باندې چلېږي ډېر په اخلاص باندې چلېږي په دې کې طلبا دي علما دي او د دین خدمت کوي زما دعا ده چې الله دې مدرسې له ډېره ترقي ورکړي او دا مدرسه دې الله نور او د رحمای سبب وګرځوي او الله دې د توحید او سنت رڼاګانې خپرې کړي چونکې اوس په منار توحید کې زمون دفتر د وحدت المدارس الاسلامیه جوړ شوی دی دا یې اختتام ده او بیا شاربن کې چارباغ کې بیان دی په دې لږ بیان اتفاق کوم الله دې ما او تاسو را د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې علماء کرامو لا طلباو لا عوامو لا ډېر اجر ورکړي چې زمونږه او د دې مدرسې والاو د حوصله افزایۍ لپاره تشریف راوړی دی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین